ځکه شعرونه به څه ووایم خو بس دغه زاړه شعرونه دي ښه ډېره مننه یاره د باجوړو دغې پښتنو ډېره مینه او ډېره مننه اوږدې خبرې نه شم کولی خو بس د خلکو د مینه چې هر څومره وستایو نو کمه به وي او کوشش کوم چې څه شعرونه درته ووایم که څه مخې له راتله قبلوی یې ښه وایي چې هېڅ یو نښه پکې نه ښکاري د مینې چې تپوس ستا له جبینه سړی وکړي هېڅ یو نښه پکې نه ښکاري د مینې چې تپوس ستا له جبینه سړی وکړي دا په مینه کې د جنګ قصې زړې شوې اوس د جنګ کې لږه مینه سړی وکړي دا په مینه کې د جنګ قصې زړې شوې اوس د جنګ کې لږه مینه سړی وکړي چې د نیت نه و تر مرګه یارانې ته نو خبره په وخت سپینه سړی وکړي چې د نیت نه و تر مرګه یارانې ته نو خبره په وخت سپینه سړی وکړي خس خس او تس نس رالم ډېره موده پس رالم تا را پسې زړه خوړو دا ډېره وه بس رالم ښار کې مې زړه نه لګي کلي ته واپس کم یو جمعه به کې په تش لاس د انګورو ذکر هغه خو مې ډېر ویلی یاره دی خو وایي چې دا مه وایه که نه زاړه مه وایه نوي وایه دی لپاره سار شعر نه ویلی کړي ماښام به ورته وایه کتاب پیرانې نظم دی هغه نورې تفسیري دی به جمال نه کوم بس دغه ډول غزل نه خال نه کوم هغه زوړ غزل دی چې نورې تفسیرې دی په جمال نه کوم بس دی د غانټول په زه نه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چرې دارو نه خورم پال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور منځ کې دیوال نه کوم تا چې پې واده د راتلو کړې ده څنګه به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولای نو زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویلې دا منیر لیونی شوی دی زه چاله ګلونه په رومان نه کوم ټول پښتانه یې ووایه ملګري ته ډالۍ که نثارباز ته به دغه شعرونه ډالۍ کومه چې پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یبنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد زه لکه باز یوازې کارغان لښکر زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد ستا د نقابه لوګې زما صادر زنده‌باد دا وطن چا آزاد که نه یو خبر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړي او دی تش په سر زنده‌باد ډېر ښه دی ډېر چې څنګه و دغه شعر ظاهر یې وجړل خو پټ په زړه کې وګډېده د خوشحالۍ نه په خالي کاله کې وګډېده سترګې به یې پټې کړې خو اوښکې به یې پټې نه کړې نمکینه اوښکه به یې په هر باڼه کې وګډېده هغه مغروره ړنګه بنګه هغه دنګه جینۍ زما سندرو ته په خپل واده کې وګډېده هغه مغروره ړنګه بنګه هغه دنګه جینۍ زما سندرو ته په خپل واده کې وګډېده ښه دا اوس په اوتر ووایه زم به ووایې یو غزل ووایه ده ته ووایه د اوتر دا فرمایش پوره ښه د اوتر فرمایش ټپې کړو چې څومره راته یاد وې که نه میرزا خان والا پکې وکړو که نور پکې موږ د میرزا خان سره یا په ځوانۍ د ځانه ورکه الله دې زور د زړه وبکه و د بنګلې د سره لکه ګولې په وار که جنکیو بوله زینا ګولې په وار که جنکیو بوله زینا څنګه ونه چاودې څنګ زړه وې کاڼې د اوسپنې د غره وې یا په ناوګۍ کې اوبه نه وې د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه
زړه دې خالی مشه د غمه ځواني دې توی شبې موسمه په ایمان خوار شي شیرعالمه و د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه دروغ دروغ رښتیا رښتیايي غیرتي خلک ستایي پیغلې لا دا سندرې وایي د بخ منیر د جرمنۍ ټقه راځينا د بخ منیر د جرمنۍ ټقه راځينا زړونه یې ټق شوي د خفګانه وینې یې ساسي لارمانه په بنګو یاد میرزا خانه وچلما راواله خماریان راغلی دینا چلما راواله خماریان راغلی دینا او یلی ونی په والله کانډي والا میدا یلی ونی په والله کانډي والا میدا او مین نه د شیرونو مینا والا میدا او مین نه د شیرونو بس ته ډېر لیونی خوشالي